स्टूडेंट है, एम सेवन्थ सेमेस्टर। पर जो सुभान सर बारह की जो ماں سر دسی الفاظ نشتے چی ذرا سر د کمی خبر او کم چی لکه سر پتلو سره موږ ته څومره تکلیف او څومره کمی ده. زما مور و پلار وفات شوی خو د هغې باندې دونه نه یم خفه شوی څومره چې د سر پتلو باندې موږ څومره غمجن شوي یو څومره ذهني دباو کې راغلی یو. ډپارټمنټ کې موږ اوس بالکل د سره راتلو ته زړه نه کېږي چې موږ کلاس ته راشو یا موږ کلاس واخلو. دې کور ته خو د هغه په ژوندانه هم تاسو تلي راغلي یې اوس تاسو راغلي هغه نشته. کومې خبرې به داسې وي چې د هغه په ژوندانه به تاسو راتلې او د هغه خبرې تاسو ته یادېږي؟ د هغه هره یوه خبره ما ته یادېږي، د هغه هر قدم ما ته یادېږي، د هغه هر تله ما ته یادېږي، د هغه چې کوم دی ناسته پاسته ما ته یادېږي، د هغه هغه شکل زما په دې دغه کې دننه چې کوم دی نو هغه محفوظ دی او هر ټایم ما ته مخې مته دي او یو ټایم داسې نشته چې هغه زما نه دغه نه زه بهر یم، دغه فکرونو نه دغه خیالاتو نه زه بهر یم. محترم پروفیسر پزی سبحان صاحب کی حالت زندگی. پزی سبحان عرف غرضی ولد عزت شیر خان ساکن چالیار سوات. پروفیسر پزی سبحان فتحصیل خوازخیل د چالیار فکیل کې په لسم اپریل 1980 کې پیدا شو او بیا په 1980 په فرامنی سکول چالیار کې داخل شو چې د اولنی استاد محترم عبدالمنیر فنگرانی کې د ابتدایي تعلیم آغاز وشو. اتم لسم میډل های تعلیم د 1992 نه د 1990 پورې د هایر سیکنډری سکول خوازه خیل نه حاصل کو. دولسم اف ای ای پی سی تعلیم د 1990 نه د 1999 پورې د هایر سیکنډری سکول خوازه خیل نه حاصل کړو. محترم پزی سبحان صاحب خپل سوارلسم بی ای بی ای سی تعلیم د افضل خان لاله کالج مټی نه حاصل کړو. دغه شان پزی سبحان خپل اعلی تعلیم یعنی شپاړسم ایم ای ایم ای سی په ماستر انګلیش کې د جانزیب کالج منګوري نه د 2001 نه د 2003 پورې په کامیابی سره حاصل کړو. محترم پزی سبحان په 2001 په محکمه ایر فورس کې انسپکټر جنرال برتی شو چې د 2 میاشتو پورې 2500 روپۍ تنخوا سره خدمات پوره کړو. بیا په 2008 محترم پروفیسر صاحب په پیډر کالج بټخیلا ملکنډ کې لیکچرر برتی شو چې لږ وروسته د قابل ترین انسان په کال 2010 په شرینګل یونیورسټي دیر اپر کې برتی شو. بیا په 2011 کې د پزی سبحان صاحب واده په ډیر زیات ټنګ ټکور سره وشو چې سوه خرست ولا الله تعالی درې ګلالي ماشومان ورکړل چې د هغوی نومونه شیریار خان، مدیحه خان، فرحان خان و. چې کله الله پاک د پروفیسر قسمتونه دوه کړل نو په پبلک سرویس کمیشن کې کامیاب شو او هم په دغه افضل خان لاله کالج مټه کې د انګلیش لیکچرر برتی شو. موصوب د خداداد او ډیرو زیاتو صلاحیتونو مالک و چې په دې وجه ډیر د مټې کالج په ماشومانو، شاګردانو او استادانو صاحبانو کې نمایا مقام حاصل کړو. پزی سبحان یو ډیر زیات شریف، قابل، مهنتی او پجوان مین عظیم انسان چې همیشه به د غریبو، مسکینو او معذورو مدد په خاموشۍ سره کولو. د پزی سبحان د کارکردګۍ او د مهنت پته د غوی د سټاپ د ملګرو او شاګردانو د تاثیراتو نه واضح کیږي. راځي چې وګورو چې د پزی سبحان صاحب پاک لا د غوی د شاګردانو تاثیرات څه دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم یمن ده، زه 7th سیمستر سټوډنټ یم د انګلیش ډپارټمنټ. فضل سبحان سر زمون د پاره یو غټ انسپریشن و. ټول نه زیات هغه زما بیسټ ټیچر هم پاتې شوی و، ډیر زیات ښه، انتهایی ډیر ښه و. دوی چې لکه زموږ ډپارټمنټ په یتیم شو دی خو زه یم چې زه په یتیم شویم، ځکه چې زما ابو نو خو د هغه په موجودګۍ کې ما ته زما د ابو پیلینګ کمی نه و محسوس شوی. خو چې کله هغه وفات شو رښتیا ما ته ډیر زیات کمی محسوسېدو. کله چې موږ د اوکر افسوس لپاره لاړو نو ما ته د پته ولګېږي چې نن زما ابو نشتی ډیر زیات ښه و. د هغه داسې پرسنالټي و چې هغه موږ نشو بیانولی خو ډیر زیات ښه د زموږ د کالج د ټول نه ښه ټیچر هغه پاتې شوی دی. زما نوم اجاز عالم دی، زه فوپی صاحب زبان سے اسٹوڈنٹ ہوں. زه به د سرجي شخصیت په یو لاین کې ایکسپلین کوم چې زما د فار یو آیډل و او د هغه زما سره سوار ځنه چې د هغه شخصیت ایکسپلین کوم خو آی وانټ ټو بی لایک هیم. د پروفیسر فوزي زبان صاحب
بارے کې زده خبر وکم چې اغه الله جل شانو د سی او کریکٹر ورکړو چې لکه په هر لحاظ سره اغه پرو کومګور په اورال کالج کې ذهن چې داغي بشند پروفیسر ماته نخ کاری په قابلیت په لحاظ سره انتهایی خوش اخلاق خوش مزاج او الله جل شانو دې داغي چې دین او غ ډیر ژوند فرحت کی ډیر یو تکړه انسان او ډیر یو پوه انسان او د ژوند ټول چل چې دین موږ داغه نیز دکړه دې چې ژوند په کومه طریقه کې نو یقینا داغه کمې ډیر زیات موږ محسوسو او انګلیش ډپارټمنټ دې نن سبا موږ لکه یتیم ډپارټمنټ موږ کنسیډر کوو چې لکه داغه نه بغیر لکه یتیم وندې کې موږ پاتې شو نو د سر پرسنالټي زموږ په شان انسان چې بیانې نو دا وونه شي بهرحال سر چې وو نو زموږ د ډپارټمنټ هډ مو په دې کالج کې داغو یو داسې پرسنالټي وو یو داسې انسان وو خوش اخلاق انسان وو چرته کې لکه زموږ سره تم الیا زمانې درې کاله دلته په ډپارټمنټ کې شول چرته کې مغما د غوسه یا د سقار مانندل یا د تیر سمستر نه دا غي سره دغه کولیګم ما او بل سر سره ما یوزې یو سوسایټی هم چلوله انګلیش لیټری سوسایټی چې سر زما چیرمن وو او زو دغه سوسایټی پریزیدنت وم نو د سر سره ما هر مطلب انګل نه تعلق پاتې شوې د سوسایټی کې ایز ا ممبر کیا ایز ا کولیګ ایز ا سټوډنټ او ما په هر سایډ باندې د سر چې دی هغه بدل امیج لیدلې دی هغه ژوند ته هغه اپروچ او ایون چې لاست ټایم چې د غی د ډیت نه یو په خپل مخ کې مونږ مې نیوې ته چکر لتلو نو هغه کوړ ته ما ویلې مو سر چې ساده داسې مطلب مختلف ورایټیز او ساده پرسنالټی دا یو ډیولپ کړي څنګه دا داسې سره ک ژوند کې مونږ ژوند یې زده کړی نه د ژوند سره یو مینې زده کړی نه د ژوند د تیرولو طریقې زده کړی نه د خپل پروفیشن سره انصاف زده کړی نه او یا کو ژوند کې لګ ډیر سیز کړی دی دا ټول د پروفیسر پرزمان صاحب کمال او زمانه نه خیال چې بجوند مانی دومره مین انسان چې هغه مالیدلې خپل لایف کې لکاغه او دومره د خپل پروفیشن سره انصاف چې سمره مونږ سوچو کو وګورو د ټول سټوډنټس چې دی یوازې دلته نه چې په پیټرل کالج کې لیکچرر وو نو د سټوډنټ سره د هغه سمره مینا او د سټوډنټ د هغه سره سمره مینا او د هغه د ټول نه غټه وجه دا و چې د هغه پریکټیکل لایف ته اپروچ چې دی هغه څنګه نو د پروفیسر پرزمان صاحب ژوند باندې خبرې کول زما غوندې یاد نه د سټوډنټ لپاره ډیر زیات ګران کار دی خو زه به سیمپلی دا ووایم چې سر په ژوند باندې ډیر زیات مینو او هیومنیسټو او په انسانیت مینو په انسان مینو او چې نن دغه والد صاحب دغه په کورسې نه ما نو زما سره داسې الفاظ نشته چې دغه فیلینګ چې دی هغه راښکاره کوم چې د سر سره بزو داسې خواته ناسم او نن دغه والد صاحب سره ناسې موضوع زما مور پلار وفات شوی خو زاغی باندې دونه نه خفه شوی سونه چې د سر پتلو باندې مونږ سونه غمجن شوی سونه ذهني دباو کې راغلی یو ډپارټمنټ کې مونږ اوس بالکل د سر راتلو ته زړه نه کیږي چې مونږ کلاس ته راشو یا مونږ کلاس واخلو کلاس سره هم شو بس لایک آفیس سایډ دی ته مونږ کته هم نه شو اگزیم شپږ ورځو کې مونږ ته پته لګېدلې وه چې بس لکه د سر کمی څومره لکه څنګه سر چې دی هغه ډپارټمنټ نه تللی دی نو څومره ډېر زیات کمی دی د سر دور به سره داسې څه الفاظ نشته چې زو د سر پرسنلټي ایکسپلین کم زو د سر هغه کیر مطلب چې هغه د هر یو سټوډنټ څومره عزت څومره احترام څومره هر یو سټوډنټ لپاره هغه څومره منډه وهلې ده څومره کوشش کړی دی هغې څه الفاظ نشته چې مونږ ایکسپلین کړو او زه دومره ویلی شم چې دی پوره کالج کې به د سر په شان ټیچر نه وي او نه به چرته راشي په دې مرحله کې مونږ د پزی زبان صاحب د سټاپ د ملګرو تاثیرات تاسو سره شیر کوو استاد صاحب زشیر صاحب چې داغه زموږ چې وسلم نشته اکثر چې زه دونه د په حالت پوس کوم نو د دوه جړه زیاته او خبرې کمی اصل کې هغه شخصیت داسې و چې لکه د هېرېدو نه دی جی جی زمونږ که چرته داسې زه ښه منظر وینم یا یو ښه دغه مې مخې ته راځي نو هغه راته یادي که ان کیس دا خو ژوند دی که نه او دا ګاونډ دی او دا کور دی نو دا هم کیدای شي دا به هم ستاسو دپاره ډېره ګرانه یې چې کوم ماشومان چې د پروفیسر صاحب ماشومان دي ستا په غېږ کې لوبېږي ستا سره ګپ شپ او دا ستا نه لرې کېږي نو دا به هم ډېره ګرانه ډېره واقعي اوس چې دي دلته کې حاضر دي نو ډېر زیات په خوشحاله جی د
ډیره مننه، شکریہ. په دې اخیره کې به پروفیسر صاحب د پاره کتون کې تاسو ګوري سال فازوی د انسان شخصیت سره سدس سیزونه لګیدلی چې هغه دغه شخصیت په غو چته یو سبداسي کمزورتیانه همي چې هغه د باج سړی په نظر کې یا د خلکو په نظر کې وخم نه، نو بظاهر د د په شخصیت کې دس سکوتا هي یا کمیانی ماته نه معلوم. جی جی، انسان دے باقی دے انسان په تور باندې خامخب کمزوریا نیوی د ډیر صفات دی، خو کزدا وې ما چې په خپل فن کې انتهایی مهارت، دومره مهارت چې د کالج اکثر خلکو باندې دن استفاده کول د انګریزي په حواله سره په خپل فن کې ډیر زیات ماهر دا زیات مهارت چې اکثر وی ډیر غهرای او ډیر جوړواله چې دا سړی خبرې جوړي د عام سړی د لیول خبرې نه عام سړی د استفاده نشي کولای. د کې دا کمال چې د کمال مهارت او د انتهایی په باوجود د بچ د عام سړی سره خبره کول نو ساده او داسې چې عام سړی ته استفاده کول شو او د یو جوور سړی د پاره هم ډیر زیات د فائدې مواقع او د سره د گفتگو په موقع او دا و چې په هر مضمون باندې الله تعالی د لپوها ورکړي او ک تاریخ دی ک وسترن تاریخ دی د مغرب او دا غوی هیستری دا پاغیم دے پوهاو که مشرقی تاریخ دے پدیم پو دا قرآن کریم پا معنا پدیم پوهی دا ترجمه کرو خب پوهاو او پا پاکستانی تاریخ و حالاتو او دا پاکستان زبادم چې په جغرافیه هم ډیر جوار نظرو منګه بچ اکثر دا سلاړو چرته په ټور نو دبا د مختلفو ځایونو اغه غوښې مخې تکړه چې منګه بچرته په ځین کې منو د وکټلې ادا وو ته پته و چې دا سرحدات سدي او د چای ریه د په کوم مخ کې د چا سره او بیا چا ته لاړه په دې باندې ډیر زیات نظر او انتهایی اهم خوبی په کې دا و چې د مرګري د پاره د خپل آرام قربانو ځان به بیا آرام کو مرګره به آرام کو. جی جی، زیاتره بده سی و چې ما به وي زو رازا جی چرتا دا بدن وي چر وو تو نو بهر وي چرت زو جی جی بیا به مې چې دې طرف ته زو د سې زو یادا کار جی جی لکه دا هم نو چاول ته پوسو کو بیا بزو جی جی د مرګری سره ځان ایڈجسٹ کول په ځان سخت تیر ور ملګری په آرامول د دې انتهایی اهم ډیر خصیفتو په دې سفرو کې به اکثر ډرامنګ د پخپلو کو د شپې به خوبم به خوب شو جی خو د ورځې مجال دانو چې د فریاد کړي چې یاره زه خنه ما په تکلیف شوم ما یا مال خزیرا کې یا مال خ بستر راګه دا غوي په مزاج کې نه جی جی الکانو او استادانو او عوامو خواصو د ټولو د پاره یو انتهایی مفید شخصیت او په کالج کې د پرنسپل سه پوره د پروفیسورانو پوره د سټوډنټانو پوره هر سړي ته ډیر زیات استفاده کړي جی جی ډیره مننه شکریہ زکه چې هغه مونږ ته د ژوند تیرولو تور طریقې خولي وي زکه چې هغه د مونږ سره ناست پاستو زمونږ ته د معاشري ا تصویر چې دی هغه مونږ ته خودلو نو زوی مچ ما په خپل لایف کې په خپل ژوند کې دنه دا غنا چیز د کړی دی ان شاء الله هغه به د خپل راتلونکي لایف کې او زمونږه چې کوم ډپارټمنټ کې یا زمونږه چې کوم شاګردان دی په حال پټول کالج کې د ټول چې دی دا به هغه د هغه ژوند د هغه تور طریقې د هغه لایف د هغه سنت کې د ټول هرڅه بچی دی هغه به فالو کوي د مشهور کالج مټه سواد د محترم پرنسپل صاحب قیمتي خبرې د پزی زبحان صاحب پاک لاستا سو پوڑان دیګدو. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو جی د دې پزلی سبحان صاحب زمنګ سره چې کم اسسټنٹ پروفیسر او ریسنتلی اسسټنٹ پروفیسر ته پروموشن شو هغه زمنګا د دې کالج ډیر ښه لرنډ کسو پنکچوال وو کوآپریټیو کسو او ښه سټیبل پرسنلټی وو هغه د ټولو خلکو سره زمونږ د دې مرګرو سره د ټولو سره ډیر ښه انټریکشن وو ډیر انټریکټیو کس وو د خپل سټوډنټس لپاره سره مو او ښکارېده داسې چې یاره لکه هغه فل آف لایف وو څه داسې ایشو د هغه نه وه چې یاره یا هغه د سټوډنټ د وجې نه یا سټوډنټس د هغه د وجې نه ډیپرس کیږي یا داسې کیږي نو کم چې د یو پروفیسر صاحب لپاره هغه بیسک کوالټیز یې په هغه ټول پوره وو خو هنسموک سړی او پاغې نه د دې واقعاتو نه یوه ورځ مخکې هم زمونږ دلته کې یو میټینګ وو پاغې کې ډیر زیات ښه انټریکشن و داغه ډیر ښه فیډبیک وو او فل آف لایف وو لکه لایف ته ډیر په ښه نظر باندې کتل داسې نه چیرې یا ډیپرس وو یا بل سړی ډیپرس کا او هر ټایم خوشحاله خندل یو هنسموک ونته کې چهره وه اوس د الله تعالی نه منظور وه چې څه کېدل هغه بشوي خو ایکسپیکټ کوي سړی نه چې یاره داسې غټ لاس دی انسټیټیوشن ته په نږدې دوه کلونو باندې میلاو شي
لکه زمونږ یو بل هغه پروفیسر صاحب د دینه مخکې وفات شوی و، سبحانی جوهر صاحب، هغه هم داسې یو کوآپریټیو سړی و، هغه هم فل آف لایف و. نو زمونږ کالج په دې نږدې کلونو باندې زر په زر وړاندې وروسته د دوو پیښو نه تر مخه شو، هغه یو د سبحانی جوهر صاحب، یو د پدې سبحان صاحب، چې د سړي په ذهن کې خبره راځي هم نه چې یاده یې نه سړی سوچ هم نشي کولی چې یاره داسې هم کېدای شي او وشو. بس الله پاک دې وبخښي، خدای پاک دې والا هغه جان درحتې کړي، الله دې والا امان ورکړي. استاد صاحب پدې سبحان صاحب چې د دنیا نه کړه کړله، نن هغه کور دی، هغه ځای دی، هغه کالج دی، هغه نشته، او بیا ستا دپاره دا هم ډېره ګرانه ده. تا ته به زما په خیال چې د دې نوسو په سترګو کې هر ټایم چې دی د پدې سبحان صاحب تصویر مخې ته راځي. نن هغه کور ته راغلی او پدې سبحان صاحب پکې نشته. کله چې موږ د هغه د ژوند په حوالې سره د چالیار نه شروع وکړه، ستاسو نو خبرې ریکارډ کړې، رالو افضل خان له کالج ته سټوډنټس هم خپلې خبرې وکړې، ستا نور بچی هم دي، خدای پکې په فرق و، او د ډیرو خلکو په زړونو کې چې دی نو ځای جوړ کړی او د ډیرو خلکو په زړونو باندې راج کړی دی، د دې څه وجه کېدای شي؟ د دې خو یو خو د تربیت خبره وه چې زمونږ کډه چې کومه ده، نو دا د مخکې نه یعنی په دې لیول باندې را روانه ده چې زمونږ په نیکه په پلار په دې باندې چرته د بدنامۍ یا د بې خوندۍ یا د لکه داسې په لغړو الفاظو به ووایي چې د بې غیرتۍ دا داغ نشته. دا زه په دعوه سره ویم دا د هغو خلکو بچی و، یعنی هغه دا تربیت چې کوم دی نو د خپل کور نه اغستی دی. جی، او بیا پکې هغې کې د هغې سره د هغې د استادانو او د هغه د خپل چې کوم دی نو د هغه فکر نتیجه وه چې هغه یعنی په دغه مقام و. استاد صاحب دا راته ووایه چې د ماشومان چې ستاسو نوسی دي، او ما په خیال چې د بچو نه زیاته مینه د نیکه د نوسو سره وي، خو کله کله داسې راځي چې یاره دا بچي پلار یادی یا په داسې موقع یا جاړي یا ځیل یا داسې څه خبره مخې ته راځي که نه؟ داسې خو دیو دا ځای کې یوازې و، نو دیو به یعنی دا د دیو خواهش و، دیو زما په غېږ کې لوشو دي. جی، نو دیو ته دا کور چې کومونه دا ورته یو پردی ښکارېده، او هغه کور چې کوم دی نو هغه ورته خپل ښکارېده. جی، ښکارېږي. نو هغه یعنی هلته کې چې راغلی، نو هغه د ګڼې سره زما سره د ما هغه یعنی هغه کوم مینه چې ده، نو هغه ورسره د مخکینۍ نه هم و، دلې به د هغې چې کوم دی لږ وخت د هغې په غېږه کې پاتې شوی، خو ډېر وخت زما په غېږه کې پاتې شوی دی، نو هغې ته دا یعنی نه محسوسېږي ته اوس چې کوم یعنی ما دغه دی د هغې هغه په ژوند کې نشته، یعنی د هغې والد صاحب، نو هغې ته دا لا نه محسوسېږي، او لږ غونته فکر یې وشو کېدای شي چې بیا ورته محسوس شي، خو اوس هغه ماشومان دي او داسې څه دغه ورته نشته. دې کور ته خو د هغه په ژوندانه هم تاسو تلي راغلي یې. جی، اوس تاسو راغلي هغه نشته، کومې خبرې به داسې وي چې د هغه په ژوندانه به تاسو راتلی او د هغه هغه خبرې تاسو ته یادېږي؟ دا هغه هر یو خبر ما ته یادېږي، دا هغه هر قدم ما ته یادېږي، دا هغه هر تله ما ته یادېږي، دا هغه چې کوم دی ناسته پاسته ما ته یادېږي، دا هغه هغه شکل زما په دې دغه کې دننه چې کوم دی نو هغه محفوظ دی، او هر ټایم ما ته مخې مته دي، او یو ټایم داسې نشته چې هغه زما نه دغه نه زه بهار یم، هغه د هغه فکرونو نه، د هغه د هغه خیالاتو نه زه بهر یم. نو هغه هر ټایم که دا ځای که بل ځای، دا زما چې دا تقریبا چې د میاشتې نه ډېرې یوه نیمه میاشت کېږي چې زما لا سترګه نه ده وچه شوې، او اخوا د خدای پاک نه سوال کوم چې یعنی زما یعنی دا استقامت نصیب کړي، او زما په دې کړو باندې صبر راکړي. په 14 اگست 2022 کې محترم پدې سبحان په خپله حجره کې د نامعلوم وجوهاتو په بنیاد ډېر زیات په بې دردۍ سره د پانی دنیا نه رخصت واخیست. چې د هغه د ژوند اخرنۍ ورځ او اخرنۍ ساعت، او هغه هم په بې دردۍ سره په دې ځای ته چې هغه سلګۍ په دې ځای تمامې شوې، او چې
ډیر زیات خواږه او زړه تړلي یادونه خپل خاندان، شاګردانو او دوستانو ته پاتې کړو. د پزی زبان د فلار خفګان او د زوی جدایي قابل برداشت نه و. د مرحوم پزلی زبان درې ګلان ماشومان د خپل پلار په تصویر او نیکه عزت شیر خان په مینه خپل ژوند تیروي، او نیکه عزت شیر خان ته د خپل عظیم زوی تصویر د خپلو نوسو په سترګو کې زی او راځي. مرحوم پزی زبان ته دی الله تعالی موافی وکړي، الله تعالی دی ول هغه جهان خیسته کړي، او پسمندګانو ته دی الله پاک د زړه صبر ورکړي. آمین ثم آمین.